بالکه ای بچو پڅه څنګه یې ته بوټ رنګ یې او که ته ایله خوبونه کوې بچې ستړی مه شې خوب دې پوره شو خوب دې پوره شو نه اوس مې بیده دی سترګې سلی ته ما ته وګوره ته د دې خوا کښېنه لږ زره خبرې ما سره وکړه خوب دې وکړه څونه وخت نه ویده وې لږ په زوره خبرې وکړه څونه وخت نه ویده کور کې خوب نه کوې خو رنګ خو دې شته دی نو د یو څوک راشي ته قلار خوب کوي نو هغه به بوټانو چپلکې څنګه رنګوي نو پلار دې چېرې دی چې د اړیکې کارونه نشته زه به دومره ووایم چې فرض که دی دروغ وایي که نه نو طبعا دی به پلار هغه دی وایي پلار مې شته د اړیکې او د اړي به څومره پیسې نو زما خو هېڅکله په خپل اولاد باندې نه پیرزو کېږي چې حتی سړک ته سړک غاړه څه کوي خو چې سړک طرف ته هم لاړ شي دی سړک تر څنګ پروت دی او برسو دا شیان ور پراته دي او خوب کې او دا نه چې ځان یې په ویدهتوب وهلی او ښه کلک ویده نوم دې څه دی شعیب کوم ځای یې شعیبه دلته لږ کښېنه لږ نږدې شه که نه لغمان شریفې ښه د ورځې څونه پیدا کوې کله سلي کله یو نیم سلي کله 200 رنګ کړي دي د ورځې څو جوړې بوټان رنګې یو 300 کوم مکتب ته ځې مدرسې ته ځې قاعده وایې الف لام وایې که قاعده البیتي که زه تاته پیسې درکړم که نه او نور رانیسې مکتب ته لاړ شې ځې مکتب شروع کوې او ورور مې داسې د په جومات کې ناست ښه ورور دې په جومات کې دی کور کې هم څه شی نه و کوم شیان ول کوم نه کم شیان ول کوم نه څه شی نه و لکه لوبیا شیان نه ول ښه زه به تاته پیسې درکړم اوس له لاړ شو کور ته خوب دې کور کې وکړه صحیح ده بس دا واچو خلطه کې واچو پسند جګېدی شي که زه دې جګ کړم څونه درکړم درته نه ته ووایې څونه درکړم څو زره درکړم دا ډېرې پیسې کړي که نه دا د ورور دي دغه چا پټې کړې وې درنه بیا چې څو روپۍ څو زره درکړم 100 روپۍ درکړم زیاتې در نه کړم ولې ښه زه د باندې به لاړ شي ښه یو بوجۍ وړه او هغه به کور ته واخلې دا څه ورته وایي یو بوجۍ وړو غوړو بوره به ځان ته واخلې ښه او ډایرکټ به کور ته لاړ شي بس دا زموږ دی که درته ووایم دا موږ دا یو راپورته کړم داسې په سلګونو لرو داسې په زرګونو لرو ده خو الحمدلله پلار شته همداسې ماشومان دي چې هر ځای کې پراته پلار نه یې سهار کور نه راوځي مجبوره یې مور ورته لاړ شه یو څه پیدا کړه نو حالان کې دا وخت د دی د درس و تعلیم دی وطن کې مشکلات شته دا نه وایم چې نشته دي خو یو حق په موږ او تاسې دې خلکو څه جوړېږي چې موږ داسې یو اداره ولرو چې داسې ماشوم چیرته وینو هغه راپورته کړو د هغه چې څومره د ورځې پیدایښت دی هغه دی ته موږ کور کې ورکړو دی موږ درس و تعلیم ته مخ کړو الحمدلله قمر بنسټ په دې افتخار لري چې تر اوسه 1400 دغه رنګه ماشومان په افغانستان په 4 ولایتونو کې د دې فامیل ته د ورځې څومره پیدا کړي هغه اندازه د میاشتې د فامیل ته موږ ورکړو او دی مو درسونو ته معرفي کړي نو که چېرته تاسو هم غواړئ دغسې یو ماشوم تاسو به زموږ ویډیوګانې کتلې دغسې یو ماشوم تاسو سپانسر کړئ هغه ته د میاشتې کوی سي $40 ورکړئ هغه به انشاءالله درس وایي هغه کور ته موږ د میاشتې پیسې هم ورکوو په اخترونو کې جامې ورسره د کور سودا هم ورکوو او د مکاتبو ته یا خصوصي ښوونځیو ته معرفي کوو الله مو خوشحال لره ډېره مننه چې اوسه پورې قمر سره یاستئ قمر سره اوسئ انشاءالله موږ به کوشش کړو د هېواد ګوټ ګوټ ته دغسې وګړي موږ په خپلو پښو ودرو آینده کې افغانستان ته د افغانستان د درد دوا شي او آینده کې د افغانستان ناسور جوړ نه سي فقط دا زموږ هدف دی ډېره مننه السلام علیکم